په ډېرو موضوع باندې نظمونه لیکلی شوي دي، خو که د نوي کال په هکله باندې دې څه لیکلی څه نظم دې لیکلی نو هغه نن ریکارډ کړه. د نظم عنوان دی انعام صاحب او نثار صاحب. د نوی کال په دې نوي کال باندې مې لیکلی دی د محبت نه ډکه نوې زندګي راوړه ای نوي کاله چې راځي نو خوشحالي راوړه د ځان څه امن او میلې او اخترونه راوړه زموږ د ګل په شان وطن له روزګارونه راوړه زه یو انسان د انسانانو غلامي کومه زه به تر څو په پردي ښار کې مزدوري کومه په بل وطن کې مې بلا بلا کلونه تیر کړه ای ته خبر نه وې ما د زهرو نه ګوټونه تیر کړه یو ځل بیا ووایه زمونږ د ګل په شان وطن له روزګارونه راوړه زه یو انسان د انسانانو غلامي کومه زه به تر څو په پردي ښار کې مزدوري کومه په بل وطن کې مې بلا بلا کلونه تیر کړه ته خبر نه وې ما د زهرو نه ګوټونه تیر کړه د کور نه لرې مې 15 اخترونه تیر کړه د نوي کال په نیمه شپه کې زه نشې وکمه زه بد قسمته په ژړا ځان ته خیرې وکمه نه مې داجي او نه مې خپله بوډۍ مور ولیده دا څنګه لوی شومه چې نه مې خپله مور ولیده دا څنګه لوی شومه چې نه مې خپله مور ولیده. ډېر ښه د نوي کال په نیمه شپه کې زه نشې وکمه زه بد قسمته په ژړا ځان ته خیرې وکمه نه مې داجي او نه مې خپله بوډۍ مور ولیده دا څنګه لوی شومه چې نه مې خپله خور ولیده نه مې وطن کې د همزولو سسیلونه وکړه نن مې زړه بیا د خپل کچه کور ارمانونه وکړه ای نوي کاله په ژړا درته سوالونه کوم درته د نیمې شپې په چغو مینتونه کوم هسې نه لاسو کې ټوپکې او بمونه راوړي ای نوي کاله هسې نه چې ډېر غمونه راوړي ای نوي کاله هسې نه چې ډېر غمونه راوړي. ډېر ښه دی یاره. نه مې وطن کې د همزولو سسیلونه وکړه نن مې زړه بیا د خپل کچه کور ارمانونه وکړه ای نوي کاله په ژړا درته سوالونه کوم درته د نیمې شپې په چغو مینتونه کوم هسې نه لاسو کې ټوپکې او بمونه راوړي ای نوي کاله هسې نه چې ډېر غمونه راوړي د ګلو کر وکه وطن کې مې باغچې جوړې که زموږ وران شوي اسکولونه او مدرسې جوړې که موږ له د ژوند د تېرولو حوصلې جوړې که موږ ته د ژوند د تېرولو سمه لار وښیه موږ مسافرو ته چلونه د سینګار وښیه ما د وطن د محبت په فلسفه پوهه که کاله راځي خو ما د امن په سجده پوهه که زبردست د ګلو کر وکه وطن کې مې باغچې جوړې که زموږ وران شوي اسکولونه او مدرسې جوړې که موږ له د ژوند د تېرولو حوصلې جوړې که موږ ته د ژوند د تېرولو سمه لار وښیه موږ مسافرو ته چلونه د سینګار وښیه ما د وطن د محبت په فلسفه پوهه که کاله راځي خو ما د امن په سجده پوهه که موږ له ډالۍ کې کتابونه او قلمونه راوړه سرتورو پیغلو ته نکریزې او شالونه راوړه نور د خفګان زور د زغملو په خپل زړه نه لرم زیدیان نور د لیکلو حوصله نه لرم نور د خفګان زور د زغملو په خپل زړه نه لرم زدیان نور د لیکلو حوصله نه لرم زدیان نور د لیکلو حوصله نه لرم.